یو میسج په هغه فلمونه کې او وجه هم دا وه چې هغه صرف په خپل ملک پاکستان کې نه بلکې په بارني ملکونو کې هم هغې ته مقبولیت ترلاسه شو. څنګه چې ما تاسو ته ووي چې په هغه فلمونو کوم ډایرکشن و کوم ډایرکټرز وو هغوی هغه فلمونه داسې جوړ کړي وو چې د هغې نه دومره متاثره شو خلک چې هغه ریمیک هم د هغې جوړ شو. کتونکو د پښتو فلمونو هسټري دومره ده که څومره پرې مونږ خبره وکړو نو هغه به کمه وي. زه به راشم لوکوندې د فلمونو په زوال باندې. 1988 1988 نه پس د پښتو فلم انډسټري زوال شروع شو او د زوال غټه وجه څنګه چې مخکې تاسو ته مو وویل هغه ولګریټي هغه ګلیمر او د بده مرغه د فلمونو حالت داسې حد ته راغی چې خلکو سلماګانو ته تک پرېښود. هغه خلک چې خپل فیملی سره خپل ماشومانو سره به د تفریح دپاره دغه سلماګانو ته تلل دغه فلمونو کتلو دپاره هغوی سلماګانو ته تک پرېښوده او سلماګانې صرف هغه خلکو ته پاتې شوې څوک چې خپل درې ګنټې ټایم چېرته تېرول غواړي. خو چې کوم کسر په غټه پرده کې پاتې وو یعنی د زوال وجه چې کومه وه هغه سیډو ډرامو پوره کړه. په سیډو ډرامو کې چې کوم فاشي کوم د هغې سکرپټ تاسو وګورئ چې کوم طریقې سره هغه سکرپټ وي په کوم طریقې سره د هغې شوټینګ وي په کوم طریقې سره د هغې سټوري بورډ وي هغه ستاسو مخکې دي هغه پوره شو په سیډو ډرامو کې. لبان چې ما د یار په سرخی سره ولیدل اوس په مړ شم ډېر غمونه ما په سره ولیدل.